بسم الله الرحمن الرحيم. د اسم په اعتبار د تعریف او تنقیص سره دوه قسمونه وو، معرفه او نفی. معرفه هغه اسم دی چې وضع شوی دپاره د څیز معلوم، او نکره هغه اسم دی چې وضع شوی دپاره د یو څیز نامعلوم. زه اوس وایم رجل، نو کوم رجل؟ ډېر رجلان دي کنه. او که ووایم چې حسیب الله، نو بیا خاص رجل ته مراد دی، تاسو پوه شوئ. نو بیا پرون دا خبره وکړه چې معرفه په اووه قسمه ده. معرفه په څو قسمه دي؟ اووه. اول مزمرات، هغه تاسو پېژندلي وو. مزمرات په پنځه قسمه وو، او یو پکې دوه پکې دوه دوه قسمه وو. منصوب متصل به اسم، منصوب متصل به فعل، او مجرور متصل به حرف جر، او مجرور متصل به اضافه. او نور نمونه خو درته یاد دي کنه. مرفوع متصل، مرفوع منفصل، منصوب متصل، منصوب منفصل، مجرور متصل. نو دا مزمرات ټول څه دي؟ دا معرفه دي. مزمرات څه دي؟ معرفه دي. دویم اعلام، اعلام نمونه. دا اوس چې مې ویلې عبدالله، زید، عمر، بکر، خالد، تاسو پوهیږئ دا ټول څه دي؟ اعلام دي. نو اعلام هم معرفه وي، اعلام هم معرفه وي. دریم اسماء اشارات، زا زان زین تا تی ته زه زه تی تان تین اولا اب مد اولا اب قصر. نو دا هم سری دا معرفه دي. او سلورم اسماء موصوله، الذي اللذان اللذين اللذين اللتان اللاتي اللواتي ما ومن ايون واريتون، الف لام بمعنى دا الذي سرا بصيغه اسم فاعل اسم مفعول، او زو بمعنى دا الذي سرا بلغه دا اشو كنو هر کړین دي. تکرار نه کوي. نحو امیر ما تاسو ته پرون ویل چې تکرار کوي، بیرته سر نه نیسي کیږي تر سوې ښه. دا نحو امیر داسې کتاب دی چې دام یاد کړو نو شرجاني پورې به چلیږي، لږې لږې خبرې به زیاتې او کنه. نو به هر حال دا اسماء موصولات هم ټول سری معرفه دي، ټول هم. او دې اسماء اشارات او موصولات ته یو بل نوم یو چاغې ته سویل مبهمات. مبهم منه پټ، الذي هغه سړی چې تر څو پورې جمله کې نه راغلی نو هغې پورې خو مبهم وي، چې جمله کې راغی نو بیا به معرفه شي. تاسو پوه شوي؟ اوس راشئ پنجم پنځم قسم د معرفه نه معرفه بنی دا چې معرفه وي په سبب د دخول له حرف ندا سره، په سبب د دخول له حرف، یعنی هر هغه اسم چې په هغې باندې حرف ندا داخل شي، هر هغه اسم چې په هغې څه شي داخل شي، نو د دې حرف ندا د وجې نه هغه معرفه کېږي. هغه څه ګرځي؟ حروف ندا به تاسو ته راشي پنځه دي. څو دي؟ یا، ایا، حیا، ای، حمزه مفتوحه. یا، ایا، حیا، ای او حمزه مفتوحه. یا رجلو، ای سړی. نو رجل خو نکره وو، خو چې یا دې په داخل کې وسته شو معرفه شو. تاسو پوه شوئ؟ نو معرفه به ندا چې د حروفو نداو نه یو حرف چا داخل شي هغه به څه ګرځي؟ معرفه ګرځي. اگر که مخکې نکره وي، اگر که مخکې څه وي، یا غلامو، غلام خو نکره دی. کوم غلام؟ د سړي، د ښځې، د فلان، چې ته ورته یا پې داخل کړو، اوس دې څه کړو؟ معرفه شو. پوه شوئ؟ تاسو ته به حروف ندا کې راشي. حروف ندا پنځه دي. یا، ایا، حیا. ایا او حیا د لرې منادا لپاره راځي چې لري، او ای او حمزه مفتوحه د نږدې لپاره چې لاس دې ورسېږي، او یا چې دا یا د قریب او بعید دواړو لپاره راځي. یا د قریب او بعید دواړو لپاره راځي. ششم معرفه بالف لام. شپږم قسم معرفه بالف لام سره، چون مثلا الرجل، او خاص سړی. الرجل منه خاص سړی. بالف لام د تعریف چې په چا داخل شو هغه کنه کیرای څه ګرځي؟ معرفه ګرځي. شپږ شو کنه شو؟ هفتم اووم قسم د معرفه او نه مضاف به یکی از اینها. مضاف یو د دې ټولو ته مضاف، یعنی هر هغه اسم چې د دې معرفه او شپږو قسمونو ته مضاف، شپږو تم نه پنځو ته، ځکه چې معرفه بنی دا مضاف الیه نه واقع کیږي. نو چې اضافت ضمیر ته وشي هم معرفه ګرځي، چې اضافت علم ته وشي معرفه ګرځي، چې اضافت اسماء موصولات ته وشي معرفه ګرځي، چې اضافت اسماء اشارات ته وشي معرفه ګرځي، او چې اضافت معرف باللام ته وشي هم څه ګرځي؟ معرفه ګرځي. پوه بشي کنه بشي؟ ګوره اوس تاسو ته مثال کښې هفتم اووم قسم د معرفه نه مضاف به یکی از اینها، چې مضاف یو د دې ټولو ته، چون مثلا غلامه. غلام د یهو د اضافت نه مخکې غلام نکره وو. څو هو کې اضافه شوه چا ته؟
ضمیر تا ولی هو نه پی جنئی ولا هو کی هو کم ضمیر دے مجرور متصل با اضافت مجرور نو د دی هو ضمیر د اضافت د وجنه غلام اس معرفه ګرځیدل نو غلام ته موږ سره معرفه با اضافت معرفه با غلام زیدن کی غلام نکره او خو زید علم ته اضافت شو داسه شو معرفه شو دا مثال دے دا هغه چې اضافت شو وی علم ته زید خو علم دے نوم لے او غلام هذا د غلام اضافت اسم اشاره ته شو دے په دې کې غلام څه شو معرفه شو د وجه د اضافت نه چاته اسم اشاره ته او غلام الذي عندي او غلام دا سړی عندي ما سره دی نو غلام الذي غلام ذهبه نو غلام دلته معرفه ګرځېدلی د وجه د اضافت نه چاته اسم موصول ته نه پوهېږئ یاره که دا اووه قسمه معرفه مو ویل که ونه ویل شپږ قسمه مو ویلي که نه دا اووم قسم یې دا دی چې یو اسم دې شپږو کې یو ته مضاف شي شپږو کې هم نه پنځو کې پنځو کې یو ته څه شي مضاف شي مضاف مضاف الیه خو هم پېژندلی وو که نه ورکب اضافي هغه دی چې اول ځل یې مضاف وي او دویم ځل یې مضاف الیه مضاف الیه به همیشه څه وي داسې وه که نه وه نو غلام الذي کې غلام معرفه دی ولې معرفه دی د وجه د اضافت نه اسم موصول ته د وجه د اضافت نه اسم موصول ته و غلام الرجل او دا مثال دے دا ہوئے نہ کرے چی اضافت شوئے دے معرفہ با الفلام تا الرجل کیا الفلام دے کنا نا خو معرفہ ہو نو غلام امزان سر سکو معرفہ کرو مثالوں نو پوہا نشوئے لکا چی دیر خون دے در نکو تا سو سو چھو کئی ما سرا معرف کل پسو قسمو پوو قسما دا اوم قسم تا ستوئی چی دا غشپگو کی پینزن دی پینزو کی چی یو تم اضافت را دے دکم اسم نو دا مضاف با معرفہ وی دا مضاف بسی وی زکا دا مضاف چی دے دی مضاف اللہی نا تعریف قسم کئی تعریف څه کوي ګټی اتی چې که اضافت د ضمیر ته وکړو نو دا ضمیر خو معرفه نو غلام هم ځان سره څه کوه که دا مضاف الیه علم نو غلام هم ځان سره د علمیت د وجې نه معرفه کړه که دا مضاف الیه اسم اشاره وه نو دا هم ځان سره معرفه کړه که دا مضاف الیه اسم موصول نو دا هم ځان سره څه کوه معرفه کړه او که چېرته دا مضاف الیه معرفه به الافلام نو دا هم ځان سره څه کوه معرفه کړه پوه شوئ یو مثال یې نه دی راوړی تاسو سوچو کوئ معرفه بنې ده یا زیدو یا رجلو کنو واقعی مثال زکر نشته چې ما تاستوی ویلی چې معرفه با ندا مضاف الیهی نشی واقع کیده معرفه با ندا مضاف الیهی نشی واقع کیده خبر اخو بگران نی مولی انو نزده کئی خواه و نکیرا آنست و نکیرا هبدا که موضوع باشد برای چیز غیر معین چه و ذکر شویر پادر یو سیزنا معلوم چون رجلن لکا سڑه و فرسون اس اما رجل هر سړی ته رجل وای نو هر سړی ته څه وایي او هر اس ته فرس وای نو معلوم خو نه دی که نه نو دې ته نکره وایي معرفه څه ته وایي چې وزه شوې دپاره د یو څیز معلوم او نکره څه ته وایي چې وزه شوې وزه څه ته وایي مقررول کېښودل یو چا دپاره یو نوم مقرر کړي کې دی تاسو پوه شوئ مولیانو انا عبدالله سوال انا عبدالله دا عبدالله معرفه ده که نکره معرفه ده معرفه کم قسم ده یو خو عالمی معنی ده چه عبدالله ده چانم شی بلا چه لغوی معنی واخلی بنده ده الله مضاف چاته ده نا الله کم قسم ده معرفه کی عالم ده الله عالم ده کنا عبد مضاف شبه ده لفظ ده الله تا والله عالم ده نو عالم خو معرفه بینو عبد هم سشو معرفه شو انت عبدی تزو ما غلامی نو عبدی عبدی که عبد دا معرفه ده که نکره ده کم قسم ده اضافت شبه ده چا تا زمیر تا اضافت تا معرفه با اضافت ده اضافت چا تا شبه زمیر تا او انت معرفه ده که نکره ده شاوی ها معرفه کدام قسم زمیر است از مرات هذا کلام الله هذا معرفه ده که نکره ده کم قسم اسما اشارات دی ولی غری استه لکا هذا چیست اسما اشارات است او کلام الله کلام معرفه ده دلتا که نکیره ده معرفه پا کم قسم اضافت شروع ده چاہتا علم تا معرفه با اضافت ده مضاف الله علم ده هذه اختی دازم خور ده هذه نکیره ده که معرفه کم قسم ده اسما اشارتا اختی اخت خور تا وی ده معرفه ده که نکیره ده معرفه کم قسم اضافت شرط اضافت شوئے ولی موصول اختی کی یا موصول دے زمین دے زمین دے اضافت شوئے دے
جاء خالد راغ خالد خالد معرفه لكنا كره ده كم قسم ده علم ده علم ده شباش هؤلاء عبيد يوسف دا طول غلامان دي يوسف دين وهؤلاء دا معرفه لكنا كره كم قسم ده اسمه اشارات دي وعبيد يوسف غلامان دي يوسف معرفه باضافه ده اضافه شات شوي علم تا شباش لين الكلام قيد القلوب نرم خبري دزرونو غوتا كون لي غوان چې شاذرزان فورې غوتا کینو نرم خبري کوان اوس راشي لين الكلام نو لين معرفه ده کنه کرا معرفه پسې سره اضافه تي چاته شوه ده موصول الكلام موصول له لين الكلام نا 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 وقاصه ودي الكلام عالم ده معرفه باندې فلام ده الكلام معرفه باندې فلام ده لين الكلام لين دلتا معرفة شوية پا اضافة سر چا دا معرفة معرفة لامتا او قيد القلوب قيد معرفة دا کنا کرا دے قيد القلوب غتاکول دزرونو غتاکول دزرونو معرفة پا چی سر معرفة با اضافة چا تا اضافة شوية القلوب علم دے ایو ای زنگرین علف لام دے اچھا ولی تامتا فکر نکوئے رکا تازو پوا شوئی ما سره زوت کې شابه معرف معرفه څه ته وایي چې هغه څنګه چې دراک کوي په یو شیز معلوم باندې دا په څو قسم دي اول دویم دریم څلورم پنځم معرفه باندې فلام ښه او شپږم اوم مضاف یو د دې ټولو ته مضاف هو د مزمراتو مثال تر زمیر مثال دی غلام ده زمیر مثال ده هوا ده علم مثال زید ده اسماء اشارات مثال هذا اسماء مشورات مثال ده معرفه بان ده مثال او ده معرفه بان افلام مثال او ده اضافت مثال تطول والسروك او اسمان قبل قوله غلام هو ده اضافت شوه زمیر تا غلام زید ان کی اضافت شوه ده علم تا غلام هذا کی اضافت شوئے دے اسم اشارے تا غلام اللذی کی اضافت شوئے دے اسم موصول تا غلام الرجل کی اضافت شوئے دے اسلام تا یو معرفہ بنیدہ تا اضافت نکی وہی رکھی گی لیکن چی معرفہ بنیدہ مضاف اللہ ہی نواقع کی پوہ شوئی تا سو فامی دی بابا چا کی نا فامی دی معرف چند قسم است ہفت قسم است چند قسم است ہفت قسم است ارائیات کو بیاد بحفظ خو دا په یاد یاد کی مولانو او نکراغ اسم دا چوزا شوی دا پارا دیو سیز معلوم لکر جل فرس دا تاسو را تپوس کو ما کوٹا دا اس معرفه رکن نکرا نکرا سیون دا کوٹا دا معرفه شوی پس پوش شوی او زو سوی ما طالب نکرا زوی ما دا طالب دا معرفه کردی پوش شوی تاسو یاد بشی که یاد بنشی شاب تکرار وکی تکرار کر رو